د خیبر پښتونخوا د سبزیانو کاروباریان د بیلابیلو سبزو په نرخونو کې د زیاتوالي تایید کوي او وایي چې په بیو کې د اضافي علت دا دی چې په مقامي کچ چې کومې سبزیانې لکه ټماټر، مټر، ماروګان او ټینډې به پیدا کېدې نو د هغې وخت پای ته رسیدلی دی. نو اوس دوی د پنجاب صوبې په سبزیانو انحصار کوي. فرمان الله چې د چارسدې په سبزي منډۍ کې سبزي خرڅوي وایي چې 13 هفته کې د ځای پیدا کېدونکي ټماټر د 1 کیلو به یوازې 10 روپۍ وه خو اوس د پنجاب نه په راغوښتلو سره یې په کرایانو سره دغه بیه اوچته شوې ده او په 120 روپۍ دوی ته 1 کیلو ټماټر ترلاسه کیږي. مټر ګران دي، مټر پنجاب نه راځي، ټینډر پنجاب نه راځي، مارو بادرنګ شو، ټماټر ردی دی خو کم شو او ډیر زیات کم شو. مخکې ارزانو په 200 روپۍ باندې ګوتې خرڅېده، اوس په 400-500 روپۍ باندې تیلې خرڅېږي، 80 روپۍ کیلو ټماټر. تیره ورځ د پاکستان د شمیرنې ادارې په خپل هفتوار رپورټ کې ویلي دي چې 13 هفته په 19 خوراکي شیانو په قیمتونو کې زیاتوالی راغلی دی. په رپورټ کې د ګرانۍ شرح یې څه د پاسه 20% ښودلې ده، په کوم کې چې په خاصه توګه د سبزیانو په قیمتونو کې اضافه لیدل کیږي. خو د سبزیانو خرڅونکي وایي چې پښتونخوا کې د سبزیانو نرخونه د جاری شوي رپورټ نه هم زیات دي، ولې چې دغه د پنجاب صوبې نه راغوښتل کیږي. د پنجاب صوبې نه کومې سبزیانې راځي نو رضوان وایي پنجاب مال دی کنه، پنجاب مال دی نو دا د وطن مال دی، دا څه ارزان دي د خپل پټو کېږي کنه، او دا کوم چې پنجاب نه راځي د ګران دي. پښتونخوا کې د سبزیانو تازه نرخونه څه دي نو د سبزی خرڅونکي یونس داسې وایي. او ریټونه ډېر زیات تیز دي، یو په ډبل تیز دي. الو چې کوم دی نو الو خرڅان دي 50 روپۍ کیلو ری، کچالان چیرې په اتیاري، بادرنګ چیرې دا په 80 شپېتري، باټینګل په 100 دي او ماروګان چیرې دا په اتیاري. د شماریاتو ادارې ویلي چې 13 هفته د اتو خوراکي شیانو په نرخونو کې کمې او په 26 شیانو په بیو کې استحکام لیدلی شوی دی. د شماریات ادارې دغه رپورټ ته حکومت په رسمي ډول څه نه دی ویلی، خو د دفاع وزیر پرویز خټک ویلي چې خوراکي شیان د بهر هیوادونو نه راغوښتل کیږي نو ځکه یې په نرخونو کې زیاتوالی راځي. خو د حکومت مخالف ګوندونه نیوکې کوي چې د موجوده حکومت د ګرانۍ په اړه تګلاره درسته نه ده. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوه نیوز، چارسده.